Assalamu alaikum, dear student. Today we'll discuss about normal flora, human and microbial interaction. Okay, let's start. Padhi ki chikam deno key term mumba istimalo symbiosis. Symbiosis chikam deno sata wai symbiosis matlab da de living together. Same matlab together de. And biosis matlab bio and bio mean life. ठीक ना? No, that's a relationship there that वो different species पर मंथ थी. ठीक ना? चाहे वो यूज़ है उसी की. आओ मतलब दादा चाहे different species ही. आओ यो पर जरूरी कम देने यो खास relationship ही. No, हाँ ये तो हमको सवाल symbiosis होता है. दो species चिकला यूज़ है उसी की हाँ ये तो हमको सवाल symbiosis होता है. ठीक ना? वस पदी रिलेशनशिप की चिकम दे नु दा रिलेशनशिप या म्यूचुअलिज्म के देशी या कमेंसलिज्म के देशी या पैरासिटिज्म के देशी ठीक ना नु पदी के म्यूचुअलिज्म से तो हुई म्यूचुअलिज्म दा से दे इज अ टाइप ऑफ सिम्बियोसिस इन व्हिच बोथ ऑफ द पार्टनर्स आर बेनिफिटेड पर दा दा से रिलेशनशिप वन स्पीशीज जोड़ कर ली डिफरेंट स्पीशीज ही खो हागो दा से रिलेशनशिप जोड़ कर ले चाहे के सही دوان پارٹنران ته چکم دینو هغه ته پیدا ملایوی فار ایگزامپل کومگا واخلو کنه زمو په انټسټاین کې چکم بیکټیریا دي ٹھیک ده نو هغه بیکټیریا او هیومن چکم یو ریلیشن شپ ته لکه مطلب ده مونگا هغه وی چکم دینو نریشمنت زم د باډی نه حاصل نه او هغه وی نه چکم دینو هغه مو ته دا پیدا را کوي چې هغه زمو په باډی کې ډیفرنٹ وټامین چکم دې سنتیسس کې هیلپ کوي ٹھیک ده نو دا یو میوچوالیزم شو دوړنه چې کوم دینو یو بل ته پیدا ورکې دا چې کوم واخلو هنی بی واخلو فلاور واخلو نو هغه کې هم چې کوم دا میوچوالیزم ده هنی بی ته دا پیدا ده چې هغه د پلانټس نه نیکټر حاصلې خوراک لپاره او د هنی فارمیشن لپاره او بل چې کوم دینو د فلاور ته څه پیدا ده فلاور ته پیدا ده چې هغه کم چې پولینیشن دینو باغی کی ہیلپ کیا گا فلاور ٹو فلاور آگا جی کم دینو گرزی اور سارا جی کم دینو سیلف پولینیشن اور کراس پولینیشن کی ہیلپ کی نو دیتا ہوا یہ میوچوالیزم میوچوال دوان طرف تا جی کم دینو دوان سپیشتا پایی دشوا کمنسلیزم چا تا ہوئی کمنسلیزم چی کم دینو زمو سارا حقا ریلیشن شپ تے چی پایی کی یو پارٹنر تا جی کم دینو پایدہ حاصلی گی او بل پارٹنر تا جی کم دینو پایدہ میلا بھی یا انہوں تا نقصان میلا بھی ٹھیک تا نو دیتا مگا وایو کمنسلیزم لکه څنګه فار ایگزامپل د دې بس مثال واخلو مثال فار ایگزامپل جیکال چې کم دی جیکال لومور ته سوال لومبړ ورته وایو نو هغه چې کم دی لومړی کله چې یو لاین چې کم دی نو هغه شکار وکي او دا غینه کم بچا کچا دغه چې پات شي شکار پات شي غوخه پات شي نو هغه باندې چې کم دی نو بیا جیکال چې کم دی نو راشي او هغه باندې لکه خپل گزاره کوي نو اوس دغه غوټیک دا جیکال ته کوم نه پیدا میلا او شو خلا ان ته څه پیدا میلا او نه شو او نه ورته نقصان شته دی ٹھیک ده څنګه چې هغه خپل خوراک کړی باقی چې کم پات شنو هغه باندې جیکال لا شنو هغه نو دا څه چې کم ریلیشن شپ دی چې یو ته پیدا ده او بل ته نه پیدا او نه نقصان شته نو هغه ته موږ وایو کمنسلیزم ورته وایو نیکسټ چې کم دی نو پیراسیټیزم دی پیراسیټم پیراسیټیزم هم چې کم دی یو دو ارګانیزم خپل منځ کې یو ریلیشن شپ دی خدا داسې ریلیشن شپ دی چې یو خو پیدا اخلي خو بل ته چې کوم دی نو هغه ته نقصان ملوي ٹھیک ده دې ډیفرنٹ اگزامپل لکه موږ واخلو پلازموډیم واخلو کنه کوم چې ماسکیټو دی نو ماسکیټو بلډ سک کی ٹھیک ده او د هغه په نتیجه کې چې کوم دی نو پیراسایټ پاتې شي پلازموډیم او بل ارګانیزم چې کوم دی نو نقصان ملاوي شي دا سه ډیفرنٹ بیکټیریا وایرس چې کوم دی نو هغه پیراسایټ په تور باندې کار کوي او پیراسایټ هغه ارګانیزم ته اکچولی موږ وایو چې هغه لیوینګ هوست چې کوم دی نو خپل هوست چې کوم یې هغه ته نقصان ورکوي او هغه کی ځان ته پیدا اخلي نو دغه ترم ته چې کوم دی نو موږ سوال پیراسایټیزم ورته وایو ٹھیک ده نو په دې سلاید کې موږ سره ډیسکس کړه سیمبیاسس سیمبیاس مطلب دوه سپیشیز چې کله یو ځای اوسي کی هغه ته موږ سوال سیمبیاسس ورته وایو چې یو ځای دوه سپیشیز ډیفرنٹ سپیشیز نه بل چې کوم دی وز دا سیمبیاسس کم میوچوالیزم نو هغه څنګه میوچوالیزم دا چې میوچوال بینیفیټ په ملاویږي دوه ارګانیزم ته یو ته هم پیدا ملاویږي بل ته هم پیدا ملاویږي
کمنسلیزم څه دی؟ کمنسلیزم داسې یو ریلیشن شپ دی چې یو ته پیدا او بل ته نه پیدا او نه نقصان. یو ته پیدا میلاو شوه یو سپیشیز ته، بل سپیشیز ته نه پیدا شته او نه نقصان شته. درته ما جیکل او د لاین اگزامپل درکړو. پیراسیټیزم چې کوم دی، نو پیراسیټیزم څه ته وایي؟ پیراسیټیزم هغه ته وایي چې هغې کې یو ته پیدا او بل ته نقصان میلاویږي. لکه لیونګ هوست ته نقصان، لکه بیکټیریا دی زموږ په تروټ ته، فار ایگزامپل تروټ انفیکشن کاز کوي، نو زموږ د باډي نه هغه خپل نریشمنټ، خپل ګروت پکې کوي، ټیک ده، انکیوبیشن پکې کوي. خو زموږ په باډي کې چې کوم دی، نو هغه څه کوي؟ بیماریانې پیدا کوي، نقصان پیدا کوي. دا زموږ سره څه شو؟ دې پینامې ته موږ وایو پیراسیټیزم. کلیئر؟ اچھا جی، بل سلائیڈ ته ځو، نیکسٹ سلائیڈ ته. ٹھیک ده. اچھا، نارمل فلورا اوس زموږ یونٹ د نارمل فلورا باره کې دی. نو نارمل فلورا څه ته وایي؟ نو نارمل فلورا چې کوم دی، نو دا سره زموږ سره نارمل فلورا هغه مایکرو ارګینیزم. ٹھیک ده. مایکرو ارګینیزم خو یو مایکرو ارګینیزم لیوینګ ارګینیزم دی، خو مایکرو دی. نو دغه مایکرو ارګینیزم چې هغه په بل لیوینګ ارګینیزم باندې اوسیږي او هغې کې څه بیماریاں نه پیدا کوي، نو هغې ته موږ څه وایو؟ نارمل فلورا ورته وایو. ٹھیک ده. اوس د نارمل فلورا چې کوم دی، نو هغه څه دی؟ موږ دا کوم میوکوزا چې مایکرو ارګینیزم انهبیټ د میوکوزا، میوکوزا یا میوکس میمبرین دی ته موږ وایو. زموږ په باډي په سرفیس ډیفرنٹ ارګن چې کوم دی، د هغې په سرفیس باندې صحیح یو میوکس میمبرین سکینی. ٹھیک ده. چې هغه یو بیریر په تور باندې کار کوي. ٹھیک ده. او چې کوم مطلب دا دی، زموږ ته جسم پروټیکشن کوي. ٹھیک ده، حفاظت کوي، او دا زموږ ته چې کوم دی، نو بیماریانې نه کاس کوي. ٹھیک ده. نو زموږ سره چې کوم دی، اپراکسیمیټلی دی وایي چې 100 ٹریلین بیکټیریا چې کوم دی، نو زموږ سره په باډي باندې دي چې هغه نارمل فلورا جوړوي. ٹھیک ده. نارمل فلورا چې کوم دی، هغه ارګینیزم دی، مایکرو ارګینیزم دی، دیٹ لیو ان دا انادر لیونګ ارګینیزم. بل لیونګ ارګینیزم لکه فار ایگزامپل هغه هیومن کېدی شي، انیمل کېدی شي، هغې باندې اوسیږي. ٹھیک ده. ود آؤٹ کازنګ ڈیزیز، او څه بیماریانې چې کوم دی، نو هغه نه کاز کوي. ٹھیک ده. نو دغې ته موږ څه وایو؟ دغې ته نارمل فلورا ورته وایو. نارمل مې نارمل. ٹھیک ده. نو هغه مایکرو ارګینیزم چې هغه زموږ باډي په سرفیس باندې اوسیږي، په میوکس میمبرین باندې اوسیږي، په سکین باندې اوسیږي. ٹھیک ده. نو میوکس میمبرین زموږ سره په خوله کې، په ڈائجسٹو ٹریک کې، په ریسپایریٹری ٹریک کې، په یورینری مختلف ٹریکس چې کوم دی، نو پائے گی دا میوکس میمبرین چې هغه یو بیریئر په تور باندې کار کوي، او مطلب دی زموږ جسم یو پروټیکټیو سسٹم دی، پروټیکشن کوي. ٹھیک ده. کلیئر؟ ها، اوس نارمل فلورا چې کوم دی، دا اوسیږي چرته. نیچرل انهبیټنټس آر آن دا سرفیس آف هیومن باډي، کوم ځای کې دی؟ قدرتي طور باندې دا ای. ٹھیک ده. نو هغه زموږ سره سکین دی، په پوستکي باندې، تاسو ته ما وویل آلریډي. اورل کیویټي، اورل کیویټي زموږ سره خوله چې کوم ده، دې ته موږ وایو اورل کیویټي ورته وایو. په اورل کیویټي کې چې کوم دی، هم وي ریسپایریټری ٹریک. ٹھیک ده. او د هغې سره چې کوم دی، نو ګیسټرو انټسټاینل ٹریک، یا چې ورته موږ جی آی ٹی ٹریک ورته هم وایو. نو په هغې کې هم میوکس میمبرین دي، او سره چې کوم دی، جینیټو یورینری ٹریک. جینیټو یورینری ٹریک مطلب دا دی چې یو زموږ سره جینیټل ٹریک، یو جینیټو یورینری ٹریک. نو میل چې کوم زموږ پینس دی، ٹھیک ده، نو هغې ته موږ څه وایو؟ جینیټو یورینری ٹریک. ځکه چې دا جینیټل ارګن هم دی، او سره چې کوم دی، یورینری ارګن هم دی. نو په دې ټولو باندې چې کوم دی، دا څه دی؟ دا نارمل فلورا دلته په دې ځګونو باندې اوسی، مطلب دی چې په دې ځګونو کې مایکرو ارګینیزم پاتې کیږي. ٹھیک ده. اوس زموږ سره د نارمل فلورا چې کوم دی، نو هغه دوه قسمونه دي. ٹھیک ده. یو ته موږ څه وایو؟ اچھا، نو بیا ټو ټایپ دی د نارمل فلورا. ٹھیک ده. نارمل فلورا لکه څنګه چې موږ خبره وکړه، نارمل فلورا زموږ سره نارملی دا زموږ په باډي باندې موجود دي. ٹھیک ده. زموږ پروټیکشن هم کوي. او د دې بیا دوه قسمه دي، یو ریزیډنٹ فلورا دی، یو چې کوم دی ترانزینټ فلورا. ریزیډنٹ فلورا څه ته وایي؟ هغه مایکرو ارګینیزم چې هغه زموږ په باډي کې فکس موجود دي، اینی ټایم موجود دي، ریګولر پرماننت چې کوم دی، نو هغه موجود دي، نو هغه ته موږ سوال، هغه ته موږ ریزیډنٹ فلورا ورته وایي. ریزیڈنٹ فلورا چې کوم دی، هغه سړي د عنصر انسایډ د باډي دي،
او کنسیست اف ریلیټیولی پیکس ټایپ په دې کې څه دي پیکس ټایپ چې کوم دی نو هغه کې مایکرو ارګانیزم دا موجودی په باډی کې بیا ترانزینټ فلورا چې کوم دی نو هغه سری زمو سره دا پرمننت نه دي پریزنت فار ا شارټ پیریډ دین ډیس اپیئر ان انټرول لکه مطلب دا چې اساس دی لاس میلا کو مایکرو ارګانیزم په لاس ولګي دا هغه د سټایم پوری بیا موږ هینډ واشینګ وکړو هغه چې کوم دی نو لاړه مطلب دا رس لک ټایم د پر ملمانه راشد او باډی کا بیماری پیدا کوي لکه مطلب دا چې وس سٹامک فلو دا تا خوراک کو روټه دا غي سره چې کوم دی نو وایرس تیر شو نو هغه د وژن سٹامک خراب شو یو سو ورځې بس تا طبیعت خرابي بیا به ټیک شي نو مطلب دا ترانزینټ فلورا چې کوم دی هغه پسکین باندې ملګي د پنجای شو یس شو ٹھیک دا نو سټ ټایم پوری بیا چې کوم دی هغه ډیس اپیئر شي او ریزیڈنٹ فلورا چې کوم دی نو هغه کانسټنٹلی زموږ په باډی کې چې کوم دی نو هغه موجودی اني ټایم هغه یی د ډیر وخت پوری او ترانزینټ فلورا د لږ ټایم لپاره یی هغه چې کوم دی نو بیا ختم شي ٹھیک دا نو دوړو کې سپرخته چې ریزیڈنٹ فلورا کنسیست اف ریلیټیولی پیکس ټایپ اف مایکرو ارګانیزم دا پیکس ټایپ دی ریګولرلی فاوند ان ا گیون ایریا په یو ځای کې به خاص هغه به اني ټایم موجودی هر وخت موجودی ریګولر ټایپ ٹرانزینٹ فلورا چې کوم دی آؤٹ سائیڈ باڈی مطلب دا بهر نه راځي یا لاسټ ٹچ کول مطلب دا رې چې سکن ټو باڈی ٹو باڈی کنټیکټ ٹھیک دا نو هغه چې کوم دی دا د شارټ ټایم پوری بیا سشي ډیس اپیئر شي ٹھیک دا په انټرولز کې او ڈو ناٹ انٹرفیئر ود نارمل باڈی فنکشن او زموږ باڈی فنکشن کې سا پرخ نه راوي ٹھیک دا ها نو دے ٹرانزینٹ فلورا کی چکم دے نو دو قسم دا لاسٹ سینٹینس چلی کرے دے ڈو ناٹ انٹرفیئر ود نارمل باڈی فنکشن نو سم ٹائم خدا سی بس رالا لاسٹ وہ انزل ہائی ہن ہائی جن دی کو ٹھیک دے یا باڈی دی سرفیس دی واش کو نغا دغا بہ ختم شی ٹھیک دا مائکرو ارگنزم بہ ختم شی لگ مثال دا سی دے یو سٹی دا اگے دے چکم دے ٹورسٹ راضی زین کو بس راشی چکر و لگے حالات وینی بس لاٹ شی ٹھیک دا او باندې ټورز داسې چې هغه سم ټایم هغه ته کې په غسټي کې سنسا نقصان هم پیدا دي ٹھیک ده ترانزینټ فلورا دا مطلب دی چې باندې داسې شارټ ټایم د پر راځي لکه سټي ته څنګه ټورز شارټ ټایم د پر راشي او بیا واپس لاړ شي نو د قشن که زمو باډي ته مایکرو ارګانیزم راشي هغه موږ واش کو نو بس لاړ شي او سم ټایم داسې چې هغه نقصان پیدا کوي بيماریاں هم شي کم دنه هغه پیدا کولای شي ٹھیک ده مې سره سره زموږ د هیومن باډي چې کوم دی نو روټینلی اباوت هاربر اباوت 10 ټو نو تقریبا پای کې 10 ټو 12 پر چې کوم دی زموږ باډي کې بیکټیریا مطلب دا چې د بیکټیریا تعداد اس کمپیر ټو د هیومن سیل هغه ډیر زیات دی هاربر مطلب بندرګاه وایي کنه نو هیومن باډي کې بیکټیریا مطلب دا چې زموږ باډي کې ډیر زیات بیکټیریا موجود دي ٹھیک دا خو بدی کې نارمل فلورا دي نو نارمل فلورا چې کوم دی نو هغه موږ ته نقصان نه راکړي بلکې په دې همي زګه چې هغه داسې دا ویټامین کې شو یا داسې ویټامین بی کمپلیکس مختلف قسمه ویټامین موږ ته تیارې زموږ په ایمون سیستم کې هیلپ کوي موږ په د انفیکشس کم پیتوجن دي دا غي نه هم په بچ کولو کې هیلپ کوي نو د نارمل فلورا از ریلیټیو سټیبل اینڈ وایل پیتوجنیک بیکټیریا ار ریلیکیټ اینڈ لیس سټیبل ٹھیک دا نارمل فلورا سره دا سٹیبل ده دا ډیر ټایم لپاره د خپل باډي کې سرفیس باندې یا په میوکس میمبرین باندې پاتې کیږي کنه او دا کم چې زمو سره هغه بیکټیریا چې کم پیتو جینیک دي نو هغه لیس سٹیبل دي هغه په باډي کې دومره نه پاتې کیږي ٹھیک دا نو مطلب دا چې هغه بیا ختم شي د لږ ټایم لپاره یوزولی ناٹ پیتو جینیک بٹ اپورچونیسټیک ٹھیک دا دا دغه چې کم دي نارمل فلورا وي دا موستلی چې کم دي نو دا سدي دا پیتوجینیک نه دی خو اپورچونیسټیک دی اپورچونیسټیک مطلب دا دی چې واز فار ایگزامپل زموږ ایمیون سیستم ډیر زیات کمزورې شو نو د نارمل فلورا په دې باندې دومره اثر نه یو هغه بیماری نشي پیدا کولې خو که پرس کا ایمیون سیستم دومره کمزورې شو چې ډیر زیات ویک شو نو بیا چې کم دینو د دغه ټایم کې نارمل فلورا چې کم بیکټیریا دی دا هم اپورچونیسټیک کې دی شي مطلب دا چې د مقینه پیدا واخلې او بیماری پیدا کړي ٹھیک ده خبیا دا میجر نارمل فلورا دا ہیومن باڈی هغه زم سره سدی پس کین باندې چې کم دینو کم قسم بیکټیریا هغه
پاتې کیږي، نو هغه زموږ سره په سکین باندې چې کم دي نو هغه سری سټریپټوکوکای یا سټریپټوکوکسای ورته هم ویلی شي. سټریپټوکوکای، سټیفایلوکوکای، مایکروکوکای، ډیپتیریا یا چې کوم ډیپتیرایډ بیسیلای ورته موږ وایو، او ورسره لیکټوبیسیلس سپیشیز او کنډیډا البیکان دا فنګس دی. ٹھیک ده، نو دا زموږ سره په سکین باندې چې کوم دی سکین نارمل لورا ده. بل چې کوم دی اپر ریسپایریټری ٹریک، چې اپر ریسپایریټری ٹریک باندې نارمل فلورا چې زموږ کوم وي هغه سره سټیفایلوکوکس اپیډرمایډس، سټیفایلوکوکس آریس، لیکټوبیسیلس، هیموفیلس انفلوینزا، بیکٹیرایډس او کنډیډا البیکان. ٹھیک ده، دا دغه دا به یادول غواړي، او دا مطلب دی چې راټا کول پکارې دي چې لږ ګران خو دي په موت کې په بکل کې ویټي کې په خوله کې چې کوم دغه بیکټیریا دي کوم نارمل فلورا دا نو هغه سره دی هغه سټریپټوکوکای، نیسیریا، بیکټیرایډ، لیکټوبیسیلس او کنډیډا البیکان دا په موت کې دي. بل چې کوم نو پستامک کې لیکٹوبیسیلس، سٹریپٹوکوکس او ہیلیکوبیکٹرز پائلوری یا ایچ پائلوری ورته هم غوایي. انٹسٹائن کې چې کوم دینو هغه سدي بیفیډو بیکٹیریمز، یو بیکٹیریمز، ایکولای، بیکٹرایڈ، انٹرکوکس او ییسٹ. دی وی دلته کې ور کړلی چې تقریبا مور دین 10^9 بیکٹیریا پر گرام اف فیسز ایکسکریٹ. په ډکو میتیازو کې وی تقریبا دا 10 نه اباو چې کم دینو بیکټیریا سې دي دا خارجي د ټک میتیاز سره. ٹھیک ده، یورینوجینیټل ٹریک چې کم دی یورینوجینیټل ٹریک مطلب دا چې پینس یا شو د دې نه علاوه چې کم دی یورینوجینیټل ٹریک دا فیمیل شو. ٹھیک ده، کم فیمیل کې چې ویجینا او یا دغه دا یوریترا ده نو الته کې کم بیکټیریا کم نارمل فلورا ده نو هغه سره سټیفایلوکوکس اپی ڈرمائڈس، لیکٹو بیسیلس، کلسٹریڈیم، کنڈیڈا البیکان اور ٹرائیکومونس ویجینالس. ٹھیک ده، دا زمون سره چې کوم دینو دا نارمل فلورا دا د یورو جینیٹل ٹریک لپاره. ٹھیک ده، خو اوس د نارمل فلورا چې کوم دینو هغه فنکشن سره سر رول زیره په باډی کې. ٹھیک ده، نو کنسټیټیو پروټیکټیو ہوسٹ ڈیفنس میکانیزم تاسو الریډی ما ویل چې دا زموږ سره څنګه د باډي ډیفنس سیستم کې هیلپ کوي. نو اپر ریزیسټنس ټو پیتوجینیک مایکروز بای کمپیټینګ فار نیوټریئنټس اینڈ هابیټیټ، دا چون کې موجودی په زموږ په باډي سرفیس باندې یا ور سره چې کم دینو په میوکوزل میمبرین باندې نو دا د کم پیتوجینیک بیکټیریا دی نو هغه له دا زینو ور کوي نه چې کم دور سره خوراک شیر کوي نو دال د اوسیګم دا نو هغه ته دغه نو ور کوي. بل چې کم دی هلته کې نرشمنٹ لپاره هم کمپټیشن نو په هغه وجه باندې چې کوم دی نو دا پیتوجینک بیکټیریا د چانسز کمی. ٹھیک ده، د دیو دا موجودګۍ په وجه باندې پروډیوس انټي بایوټیک میټیریلز، انټي بایوټیک میټیریل مثلا چې بیکټیریا خلاف کار کوي د پیتوجینک نو هغه پیدا کوي نو پیتوجینک بیکټیریا هلته بیا سروایو نشي کولی. پیتوجینک بیکټیریا نو مطلب زموږ هغه بیکټیریا دي چې کوم بیماری پیدا کوي. سرو اے نیوٹریشنل فنکشن، نیوٹریشنل فنکشن ایسا دے نیوٹریشنل فنکشن ما تاسو اله دی ویل چې دا وټامین بی او وټامین کے چې کوم دے د دې په تیاری کې هیلپ کوي. کیپ اور ایمیون سسٹم ان ټیون، ایمیون سسٹم زموږ برابر ساتي، سترنګ ساتي. ٹھیک ده، نارمل فلورا شیئر مینی انټیجینک ڈیٹرمیننٹ وذ پیتوجینک ارګانیزم ویچ کیپ سٹیمولیٹنگ اور ایمیون سسٹم. مطلب دا دے چې دا زموږ سره چې کله بیکټیریا دا موجود دي دا ټول کې مطلب چې ویک ټایپ دي او بیماری نه پیدا کوي نو دا زموږ هغه ایمیون سیستم ته چې کوم دی لږ ډېر دسې هغه دغه کوي چې یاره هغه سي هغه رایخي را بیداری دا خو دغه بیماری نه پیدا کوي نارمل دی خو کپرس کې پیتوجینیک راځي نو هغه ته بیا هم چې کوم دی نو هغه ایمیون سیستم یې سترانګ کړی هغه را بیدار کړی هغه ایکټیو کړی چې یاره هر ټایم چې کله پیتوجینیک بیکټیریا راځي. ٹھیک ده، چې کومه بیماری پیدا کولو صلاحیت پاږي نو د هغه خلاف ایمیون سیستم اني ټایم چې کوم دینو هغه ایکټیو سټیمولیټ کوي. نیو چې کوم دا پیدا شو درې موږ ویل چې یو ډیفنس سیستم
پروټیکټ یو چې کوم دی نو هوست ډیفنس سیستم دا کوي ٹھیک ده. موږ هغه کې ویل چې یاره دا د نیوټریشن لپاره او د هیبیټیټ لپاره اوسېدو ځای لپاره دا د پیتوجینک بیکټیریا سره کمپټیشن کوي نو هغه له چانسز کم ورکوي. بل چې کوم دی نیوټریشنل فنکشن دی نو نیوټریشنل فنکشن دا شو چې دا دا به څه کار کوي دا به چې کوم دی نو خوراک تیاروي زموږ باډي کې ویټامین بی ویټامین کے تیارو کې هیلپ کوي. او بل زموږ امیون سیستم به آن ساتي. امیون سیستم آن ساتل مطلب دا دی سیدا به سوري امیون سیستم زموږ دا پروک ساتي هغه به چې کوم دی رابیدار ساتي هغه به یخ ساتي ٹھیک شو. ہاں د دې نه علاوه اپرچونیسٹک پیتوجین هم دي دا کازنگ ڈیزیز اونلی ایٹ سرٹن سچویشن په خاص حالاتو کې ویدہ بیماری پیدا کول شي ٹھیک دا. چې کله ہوسٹ ڈیپینڈ سسٹم آر امپیر آر کمپرومائز. امپیر مطلب دا رہے چې دا زمون سره زمون کا برڈ سسٹم چې کم دینو آگا ٹک نہ دے ٹھیک دا. دا آگے لگا ایگزامپل اور پر ٹرانسلوکیشن نو انٹروڈیوس انٹو دا بلڈ سٹریم بیکٹیریمیا ٹھیک دا پیراٹونیل کیویٹی پیلویک ٹیشو. مطلب دا رہے چې کله زمون سره داسې وشي چې ترانسلوکیشن کې بلډ څخه ډایرکټ چې کوم دی انټر کړه نو هغه ټایم کې هم دا د مقینې پیدا اخلي. یا چې کوم دی ایمیون سیستم د ایچ آی وی وایرس فار ایگزامپل دا غل دی ایمیون سیستم ډېر زیات کمزورې کړه دی نو په هغه ټایم کې دا هم یو قسم د اپورتونیسټک پیتوجین دی. بیا په هغه ټایم کې دا بیماری کاس کولو صلاحیت پدې کې یي ٹھیک ده. وز دل تبل یو فلورا فلورا ڈس ایکویلیبریم. فلورا ڈس ایکویلیبریم بکل را ایزا ہم سرا کل بدا دیو فلورا کمی گی برابر بنائی نو کتا سو خیال کڑا چی کل مونگا انٹی بایاٹک یوز کو چی انٹی بایاٹک یوز کو نو مونگا خدا ہوئی کنا جیزا ہم سرا بازی دیسی ہی چی دفعہ انٹی بایاٹک سرا بینیفیشل بیکٹیریا چی کم دینو آگا ہم زمونگا خراب کی. بینیفیشل بیکٹیریا چی کل خراب شی نو حاغی سرا لکم فار ایگزامپل دیو مثال ورکڑے کلسٹریڈیم ڈیفیسائل دا چی کم دے نو زمونگا کم ڈائجسٹیو سسٹم دے جی آئی ٹی نو آگے ٹریک انفیکشن دے نو پاگا نتیجے کی چی کم دے سیویر فیٹل گیسٹرو انٹرنل ٹریک انفیکشن کنا نو مطلب دارے چی دا آگا ٹائم کی بیا خیٹا خراب شی او یو قسم دا انفیکشن ہو شی ٹھیک دا. نو بیکٹیریل انفیکشن کی چی کم دے نو آگا زمون سرا دا سورس آف انفیکشن زمون سرا انڈوجینیس انفیکشن دے بل سرے ایکزوجینیس انفیکشن دے ٹھیک ده. انڈوجینیس ریاکشن سوری انڈوجینیس انفیکشن زمون سره هغه انفیکشن ته موږ وایو چې الریډی ایگزیستینګ ان ار ان د باډي ٹھیک ده. او نارمل دغه چې کوم ده فلورا د هغه لپاره اپورتونیسټیک کی الریډی انفیکشن موجود ده ٹھیک ده. نو باډي ویک شوه ده ایمیون سیستم کمزور شوه ده نو په هغه ټایم کې دا چې کوم بیکټیریا دي نو دا د مقینه پیدا غستی شي او دا بیماری انفیکشن کاس کول شي. ایگزوجینس انفیکشن فرام ا سورس آؤٹ سائیڈ دا باڈی ٹھیک ده. دا مخ کی دا خبر موږ سره کافی حد پوری کړی وی چې ایگزوجینس انفیکشن زمو سره هغه انفیکشن ني چې هغه دا آؤٹ سائیڈ درازي آؤٹ سائیڈ نه داسې ده چې یو پرسن ده ٹھیک ده پیشنٹ ته کیریئر ده ٹھیک ده یا شي کم ده انیمل ده یا انوایرنمنٹ ده دا هغه نه چې کم ده نو بیماری دا انفیکشن کاس کیږي نو هغه ته موږ سوایو exogenous infection. endogenous چې په باډي کې انسايد دی انفیکشن دی. exogenous چې د باډي ته د بهر نه راځي د یو کس په وجه باندې یو انسان په وجه باندې یا د یو انیمل یا د انوایرنمنت نه ٹھیک ده. نو هغه ته وایي مود اف ترانسمیشن چې کوم دی د انفیکشن د پارس ده نو هغه د موږ سره دوه قسمه کې دي شي یا ورټیکل ترانسمیشن یا هوریزونټل ترانسمیشن. ورټیکل ترانسمیشن څه مطلب ده چې کله ترانسمیټ شي د مور نه خپل بچو ته هغه ته موږ ورټیکل وایو ٹھیک ده. انفیکشن چې لکه فار ایگزامپل هپاتایټس سی شو یا داسي دا کم چې ایچ آی وی شو ٹھیک ده نو دا د مور نه چې کم دینو ماشوم ته ترانسفر کیږي نو دغه ته موږ سوایو دې ته موږ وایو ورټیکل ترانسمیشن. هوریزونټل ترانسمیشن څه ته وایي فرام پرسن ټو پرسن د یو انسان نه بل انسان ته ٹھیک ده. چې کله ترانسفر کیږي نو هغه ته موږ سوایو horizontal transmission ٹھیک ده. یو انسان نه بل انسان ته
نوزوکومیل انفیکشن، نوزوکومیل انفیکشن خو الریډي مونږه ډیسکس کړو چې هاسپټل اکوایرډ انفیکشن، ٹھیک ده؟ نو د دې هاسپټل اکوایرډ انفیکشن ورته هم وایي او یا ورته نوزوکومیل انفیکشن هم وایي. ان انفیکشن ډیزیز اکوایرډ از ا ریزلټ اف هاسپټل سټے، ٹھیک ده؟ مخکې دا مونږ ویلو چې نوزوکومیل انفیکشن هغه انفیکشن ته وایو چې یو پیشنټ تللی دی د علاج لپاره هسپتال ته د یو مرض لپاره، او چې بیا کله هغه هسپتال کې د هغه سټے په دوران کې چې څوک ور هلته اډمټ وي، نو بیا ورته نور چې کوم دی انفیکشن هم وشي، نورې بیماریانې ورته هم ولګي، نو هغې ته مونږ وایو نوزوکومیل انفیکشن ورته وایو، ٹھیک ده؟ ان انفیکشیس ډیزیز اکوایرډ از ا ریزلټ اف ا هاسپټل سټے، په هسپتال کې دا مریض پاتې شوی دی، د هغې په نتیجه کې ورته بل بیماریانې وشوي، نو هغې ته مونږ وایو نوزوکومیل انفیکشن ورته وایو. Around 9% of all hospital patients develop hospital infection. ٹھیک ده؟ 9% چې کوم دی نو هاسپټل پیشنټ وای څه کوي، هغه چې کوم دی ډیولپ هاسپټل انفیکشن، هغه ته موږ وایو نوزوکومیل انفیکشن ورته وایو. انډوجینیس انفیکشن هم هغه کېدی شي یا اکزوجینیس انفیکشن هم کېدی شي. انډوجینیس او اکزوجینیس تاسو الریډي وپیژنئ چې انسایډ د باډي او آوټ سایډ د باډي. فیکټر دیټ انفلوئنس انفیکشن، د څه په وجه باندې انفیکشن چې کوم دی نو هغه چانسز سیوا کېدی شي. یو سا لوور ډیفنسز، زموږ امیون سیستم کمزور دی، ٹھیک ده؟ بل چې کوم دی انټي بایوټیک ټریټمنټ، انټي بایوټیک ټریټمنټ چې ډیر زیات انټي بایوټیک کوم غو یوز کوو، نو د هغه په وجه باندې زموږ باډي چې کوم دی نو انټي بایوټیک ریزिस्टنت بیا شو کوي، نو بیا امیون سیستم دومره ښه کار نه کوي، ٹھیک ده؟ میډیکل اور سرجیکل پروسیجر یوز، کیتھیټر دی یا میډیکل اکوپمنٹ دی هغه استعمالېږي، ٹھیک ده؟ نو د هغه په وجه باندې هم چې کوم دی نو بیکټیریا یا مایکروبس تا چانسز ملاوی چې هغه دمغه باډی تا انټر شي او انفیکشن کاس کی. انفیکشن اکچولی څه ته وایي؟ مو خو بار بار دا ډیسکس کو چې انفیکشن زمو سره چې کله زمو جسم ته مایکرو ارګانیزم انټر شي د تمغه انفیکشن وایي. نو هاو ټو کنټرول نوزوکومیل انفیکشن، نو هینڈ هایجین، کله لاس مونږه صفا ساتو، کلینینګ، ډیس انفیکشن اینڈ سټرلایزیشن، دا ټول ترم تاسو الریډي ویل دي، صفائی کول دي، ډیس انفیکشن، ډیس انفیکټنٹ، یا کم مطلب دی سینیټایزر ورته مونږ ویلی شو شارټ کټ، ٹھیک ده؟ یا سټرلایزیشن چې کوم سیزونه دي انسټرومنٹ یا هغه مونږ صفا کوو، ٹھیک ده؟ پرسنل پروټیکټیو اکوپمنٹ کوم دي چې مونږ پی پی ای وایو، ٹھیک ده؟ ګلوز شو، ماسک شو، ګوګل شو، یا چې کوم دی نو لیب کوټ شو وغیرہ، نو دا پکار دي. کنټیکټ سرفیس، چې کوم کنټیکټ سرفیس دی نو هغه هم صفا ساتل لی او ورسره چې کوم دی نو آئسولیشن، دا داسې دي چې دا په دې طریقه باندې مونږه نوزوکومیل انفیکشن ځان ساتلی شو، ٹھیک ده؟ دا زموږ سره د نننې لیکچر شو. نارمل فلورا، نارمل فلورا چې کوم دی نو لږ بریفلی واپس ڈسکس کوم. نارمل فلورا مونږه سیمبیاسس ویلا، سیمبیاسس چې کوم دی یو دو سپیشیز په منځ کې کوم ریلیشن شپ یې هغه ته مونږ وایو، بیا دا ریلیشن شپ که یو بل ته پیدا ورکړي دواړه سپیشیز هغه ته مونږ میوچوالیزم وایو، که یو ته پیدا ورکړي او بل ته نه پیدا نه نقصان هغه ته مونږ کمنسلیزم وایو، او که یو ته پیدا مطلب دا دی کا یو ته پیدا او بل ته نقصان نو هغه ته مونږ پیراسیټیزم ورته وایو. نارمل فلورا څه ته وایي؟ هغه مایکرو ارګنزم چې زموږ په باډي سرفیس باندې یا میوکوزل میمبرین باندې هلته اوسیږي او زموږ د باډي پروټیکشن کوي، زموږ د باډي حفاظت کوي، او بهر مطلب دا چې کله مخور ته میلاو شي انفیکشن هم کاس کوي، خو نارمل چې کوم دی دا ډیزیز نه کاس کوي، نو دې ته موږ ځکه نارمل فلورا ورته وایو، ٹھیک ده؟ نارمل فلورا زموږ په سکین باندې کېدی شي، په خوله کې کېدی شي، ریسپایریټری ٹریک باندې، جی آی ٹی ٹریک باندې، او کوم چې جینیټو یوریدری ٹریک دی په هغه باندې. ریزیڈنٹ فلورا موږ ویل چې هغه زموږ سره کانسټنټلی پکس په یو ځای باندې، هغه ته موږ ریزیڈنٹ وایو، دین رهایشی انسایډ د باډي. او ترانزینټ فلورا چې کوم دی نو هغه د بهر نه راځي، سټیم د پاره کوم ګلاس ماس وینز نو هغه مایکرو بیا ختمي، ٹھیک ده؟ ها بیا زموږ باډي کې موږ چې 10 ټو 12 چې کوم دی اندازه موږ بیکټیریا، مطلب چې بیکټیریا ډیر زیات زموږ په باډي کې موجود دي. خدا کم نارمل فلورا دا سٹیبل دی، دا په باډي باندې یي ډیر زیات ډیر وخت لپاره، او چې کم پیتوجن کې نو هغه لیس سٹیبل نو هغه دومره نه پاتې کیږي، ٹھیک ده؟ او مایکرو نارمل فلورا چې کم دی نو هغه وې سدي
ناٹ پیتوجینک بیماری نه کاس کوي خو سم ټایم اپورتونیستک دی د بیماری کاس کوي اسکین باندې دا نارمل فلورا دا د ریسپایریټری ماوت سٹامک موږ ویلا انټستاین والا موږ ویلا یوروجینیکل ٹریک بیا چې کم دینو د نارمل فلورا فنکشن سره رول سره نه کې زموږ سره ډیپند سیستم زموږ باډی چې کم دینو هغه بچ کوي دا پیتوجینک بیکټیریا نه ځکه چې دا غي سره کمپټیشن کوي د خوراک د پاره او د اوسېدو د زیاده پاره نو په هغه وجه باندې هغه چانس نه ورکوي چې کم پیتوجینک دی نو هغه نشاوی کې دی بل زموږ د خوراک مونږ تیارې ویټامین بی ویټامین کے تیارې په انټسټاین کې او بل چې کوم زموږ ایمیون سیستم رایق ساتي ٹھیک ہے چې بیکٹیریا راځي نو هغه دا ورته رڈی اپورچونیسټک پیتوجین چې کوم دی نو هغه په کم ټایم کې چې کوم دی نو بیماری پیدا کولی شي لکه دلته اگزامپل ورکړ ٹرانسپورٹیشن ان خیج او بیکٹیریا په کې انټر شو نو هغه مسله جوړی بیماری پیدا کولی شي دین علاوه کوم دی کیتھیټر پاس کیږي او سبب چلا شي نو فلورا چې کوم دی ډس ایکویلیبریم په باډي باندې نارمل فلورا کم ټایم کې ډس کیږي دغه کیږي چې موږ براډ سپیکټرم انټیبایوټیک واخلو چې زموږ دغه پیتوجین سره سره چې کوم دی نو د نارمل بیکټیریا چې کوم دی نو هغه هم کیل کی مړ کی پاور ٹائم کی ٹھیک ده بیکٹیریل انفیکشن زمو سره انډوجینس کی دي شي ایکزوجینس کی دي شي انډوجینس چې الریډی په باډی کې موجودی ٹھیک ده او ایکزوجینس هغه چې هغه د بهر نه باډی ته راځي نه مدد او چا سره په خیر وو کو پرسن نه یا بل څه خوراک مرا کیریر د هغه په وجه باندې انیمل په وجه باندې یا د انوایرنمنت په وجه باندې موډل ترانسمیشن ورټیکل هغه چې د مور نه ماشومان ته ترانسفر کیږي او هوریزنټل هغه چې د یو انسان نه بل انسان ته بل نه لکه څنګه چې کووډ 19 او دا سي کامن لو مطلب کامن کولډ دا ټایپ بیماری لري چې مثلا زکام نو زکوم یا انفیکشن څه ته وایي چې هسپتال کې کم انفیکشن کیږي د مریض د سټیپ دوران نو هغه دمغه نو زکوم یا انفیکشن ورته وایي ٹھیک ده نو زکوم یا انفیکشن چې کم دینو هغه یو مریض ته د یو علاج لپاره او هلته ورته نورې بیماریان هم شوندي ته دمغه نو زکوم یا انفیکشن وایي ٹھیک ده نو زکوم انفیکشن چې کم دی نو هغه کم خلکو ته زیات کیږي چې چا ایمیون سیستم کمزور یا انټي بایوټیک ډیر زیات یوز کوي یا میډیکل پروسیجر هغه ته کیږي کیتھیټر ورته پاس کیږي یا چې کم دی نو سرجری کیږي نو هغه وجه باندې نو زکوم انفیکشن مو کنټرول ولې شو چې کله موږ لاس مطلب دی چې صفائی کلیننس او بل پروټیکشن چې کم دی نو هغه ته کیږي اوکے تھینک یو که تاسو کوشن نو هغه بیا مته په واتس اپ باندې یا چې کم دی دلته په کمنټس کې هم تاسو لیکلی شئ اوکے تھینک یو.